خبرونو سرټکی زلمی خلیلزاد یو ځل بیا کابل ته راغلی. مجاهد له پاکستان سره د جګړې پر مهال د ځینو امریکایي استازو لخوا اړیکې تایید کړې. دفاع وزارت ویلي چې له پاکستان سره په شوې هوکړه کې پټ موارد نشته. ننګرهار کې د سید اسحاق ګیلاني ټوله 15,000 او 640 جریبه ځمکه دولتي تثبیت شوه. ترکیې په 3 عربي هیوادونو کې خپل نظامي حضور تمدید کړ. او سم بشپړ خبرونه. د طالبانو حکومت بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي سره د افغانستان لپاره د امریکا پخواني ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد وکتل. د بهرنیو چارو وزارت د عامه اړیکو رئیس حافظ احمد تکل وایي چې پر غیر رسمي ناسته کې د افغانستان او امریکا د دوه اړخیزو اړیکو د پراختیا پر لارو چارو خبرې شوې دي. که څه هم پرې تړاو نور جزئیات نه دي ورکړل شوي، خو نوموړی تر دې وړاندې هم څو ځل له طالب چارواکو سره د دوه اړخیزو اړیکو مسایلو او د بندیانو تبادلې په تړاو د خبرو اترو لپاره کابل ته راغلی. مجاهد له پاکستان سره د جګړې پر مهال د ځینو امریکایي استازو لخوا اړیکې تایید کړې. د طالبانو حکومت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي چې له پاکستان سره د جګړې پر مهال د امریکایي استازو له لوري د اوربند اړوند ځینې اړیکې ترلاسه کړې وې. هغه زیاتوي جګړه دومره اوږده نه شوه چې د لویو هیوادونو منځګړیتوب ته هم پکې اړتیا پیښه شوې وې، او په وینا یې چې د قطر او څو نورو هیوادونو په منځګړیتوب جګړه پای ته ورسېده. دوحه کې د قطر او ترکیې په منځګړیتوب د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اوربند په تړاو د پلاوي مشري د دواړو هیوادونو دفاع وزیرانو مولوي محمد یعقوب مجاهد او خواجه محمد آصف کوله. د غونډې دوهم پړاو به 3 ورځې وروسته یعنې د اکتوبر پر 15مه ترکیه کې ترسره شي. د طالبانو حکومت دفاع وزارت دوحه کې له پاکستان سره د شوې هوکړې په اړه وضاحت ورکړ. ملي دفاع وزارت د یو وضاحت په خپرولو سره ویلي چې له پاکستان سره دوحه کې د اوربند هوکړې ټول جزئیات د ملي دفاع وزیر په مطبوعاتي کانفرنس کې وړاندې شوي دي. یار وزارت لیکلي چې په تمامه معنا اوربند یو بل ته متقابل درناوی، په یو بل بریدونه نه کول، له خبرو اترو له لارې د ټولو مسایلو حل، د دوحې هوکړې مهم مسایل دي او له دې وراخوا هیڅ پټ ضمایم نشته. تر دې وړاندې ځینو رسنیو راپورونه خپاره کړي وو چې ګواکې د دوحې غونډې او هوکړې ځینې جزئیات پټ پاتې شوي او نه دي رسنیز شوي. همداراز وړمه ورځ د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف چې د مذاکراتي پلاوي مشري هم کوله ویلي وو چې د دوحې شرطونه له وسوالو ډلو ملاتړ پای ته رسول، د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې اوربند ساتل او افغانستان ته د افغان کډوالو باعزته ستنېدل رانغاړي. ننګرهار کې د سید اسحاق ګیلاني ټوله 15,000 او 640 جریبه ځمکه دولتي تثبیت شوه. د عدلیې وزارت خبر ورکړی چې د مرکزي زون د غصب شویو دولتي ځمکو قضیو ته د رسېدنې اختصاصي محکمې د ننګرهار په سره رود ولسوالۍ کې د سید اسحاق ګیلاني ښارګوټي 15,000 او 640 جریبه ځمکه دولتي تثبیت کړې ده. په اعلامیه کې ویل شوي یا د اختصاصي محکمې د سندونو، مدارکو، املاکي دفاترو او په دقیقې بررسۍ او له اړوندو ادارو څخه د معلوماتو له اخیستو او له دولت څخه د یادې ځمکې د پیرودلو د نه ثابتېدو وروسته دغه پرېکړه وکړه. عدلیې وزارت دا هم ویلي چې د ځمکې متصرفین چې پیرودونکي دي او ځمکه یې له اشخاصو څخه اخیستې کولی شي د ځمکې د بیې اخیستو او د خپل زیان جبران لپاره پلورونکي ته مراجعه وکړي. یونیسف افغان زده کوونکو ته د ښوونیزو کڅوړو د ویشلو بهیر پیل کړ. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې په افغانستان کې پر 1.5 میلیونه ماشومانو د ښوونیزو کڅوړو ویش پیل کړی دی. یونیسف په بیان کې زیاته کړي چې دا کڅوړې او ښوونیز توکي د افغانستان د 15,000 ښوونځیو پر زده کوونکو ویشل کیږي چې د نړیوال بانک په ملاتړ برابري شوي دي. په دې کڅوړو کې د ښوونځي بکس، پنسلونه، کتابچې او رنګې شامل دي. له دې وړاندې هم یونیسف ویلي و چې په افغانستان کې د بېلابېلو لاملونو له وجې 4 میلیونه ماشومان له زده کړو بې برخې دي. قطر د افغانستان لپاره خپل فوق‌العاده سفیر وټاکه. د قطر دولتي اژانس ویلي د قطر امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثاني په یو تازه فرمان کې میردیف القاشوطي د افغانستان لپاره دغه هیواد د فوق‌العاده سفیر په توګه ټاکلی دی.
القاشوطي تر دې وړاندې کابل کې د قطر سفارت د چارسنبالي په توګه دنده درلوده. قطر د هغو هیوادونو له ډلې دی چې له 2021 وروسته یې کابل کې هم خپل سفارت او ډیپلوماتیک فعالیتونه فعال وساتل. دا په داسې حال کې ده چې تازه د هند بهرنیو چارو وزارت هم کابل کې د خپل تخنیکي ماموریت کچه سفارت ته لوړه کړې ده. ننګرهار کې د املوکو پر بیلابیلو ډولونو کرنیزې څېړنې روانې دي. د ننګرهار کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د کرنیزو څېړنو مدیریت له لوري د میوو د څېړنو لابراتوار کې د املوکو پر 40 ډولونو څېړنې روانې دي تر څو هغه ډولونه وپېژندل شي چې د ختیځ زون له اقلیم سره ښه توافق ولري. د څېړنو متخصصین وایي پخوا د غوره میوو د انتخاب کاره معلومات نه موجود، خو اوس د دغو څېړنو له لارې بزګران کولی شي د خپلو باغونو لپاره مناسب ډولونه وکاروي. د کرنې ریاست له اړوندو ادارو غوښتي چې د بڼونو د جوړولو له پروژو وړاندې دي د څېړل شویو انواعو په اړه له کرنیزو څانګو معلومات ترلاسه کړي. ترکیې په 3 عربي هیوادونو کې خپل نظامی حضور تمدید کړ. د ترکیې پارلمان پرون د ولسمشر رجب طیب اردوغان هغه صلاحیت تمدید کړ چې له مخې ترکي پوځ کولی شي په عراق، سوریه او لبنان کې تر 2023 کال پورې خپلو پوځي عملیاتو ته دوام ورکړي. اردوغان دغه ګام د ترکیې د ملي امنیت د خوندیتوب لپاره اړین بللی دی. بلخوا عراق د خپل حاکمیت درناوي غوښتنه کړې، خو په رسمي ډول یادې پریکړې ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. همداراز سوریه هم دغه ګام د اشغال دوام بللی او له ترکیې غوښتي چې د ځمکني حریم درناوی وکړي. غزه کې د جګړې له امله 680,000 ماشومان له زده کړو بې برخې شوي دي. د فلسطیني کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو مرستندویه اداره وایي چې غزه کې د جګړې پر مهال 680,000 ماشومان له زده کړو بې برخې شوي دي. یاد بنسټ پر خپل ایکس پاڼه لیکلي دغه ماشومان په غزه کې د اسرایلو د جګړې له کبله د زده کړو پرېښودو ته اړ شوي وو. یادې ادارې زیاته کړې چې له خپلو شریکانو سره په ګډه غزه کې په تدریجي توګه د رسمي زده کړو د پیل په موخه ګڼ شمېر پروګرامونه په پام کې لري او باید اجازه ورکړل شي چې دغه کار له ځنډ پرته ترسره شي. د یونیسف د راپور له مخې غزه کې د جګړې له امله نږدې 95 سلنه ښوونځي تخریب شوي چې د تدریسي بهیر جوګه نه دي. مجارستان کې د پوتین او ټرمپ لیدنه وځنډول شوه. د راپورونو له مخې د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین ترمنځ ټاکل شوې وه په نږدې ورځو کې ترسره شي ځنډول شوې ده. د دې پریکړې علت د مسکو له لوري د اوکراین د سمدستي اوربند د وړاندیز ردول دي. د سپینې ماڼۍ یو لوړپوړي چارواکي رویټرز خبري اژانس ته ویلي په اوس وخت کې د ولسمشر ټرمپ او ولسمشر پوتین د لیدنې لپاره په نږدې راتلونکي کې هیڅ پلان نشته. په همدې حال کې کرملین هم دا موضوع منلې او ویلي دي چې تر اوسه د غونډې لپاره مشخصه نیټه نه ده ټاکل شوې او ترسره کول جدي چمتووالي ته اړتیا لري. دا په داسې حال کې ده چې روسي ځواکونو د اوکراین پر اهدافو د بریدونو لړۍ یو ځل بیا چټکه کړې ده. د شال ټلویزیون قدرمندو لیدونکو دا او د دې مهال لنډ او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.